په داسې حال کې چې د اتوار یکشنبې په ورځ د بخموت په اطرافو کې جګړې زور اخیستې دي، داسې رپورټونه خپاره شول چې د اوکراین پوځ هڅه کوي د ملکي خلکو په وتلو کې مرسته وکړي. ځایي اوسیدونکي نتالیا اشکووا ایسوسییټډ پرس ته ویلي چې د روسي ځواکونو او د ویګنر ملیشي د ځواکونو د پرمختګ سره ژوند ګډوډ شوی دی. د خوراک مشکلات دي. موږ ته په میاشت کې صرف یو ځل د بشري مرستو خوراک راکول کیږي، نه بجلی شته، نه اوبه او نه ګیس. د اوکراینی ځواکونو یو کمانډر چې کټ نومیږي وویل اوکراینی ځواکونه ژمن دي چې په سختۍ سره روسي ځواکونه په شا وتمبوي. دی هیله لره ده چې بغیر د لوی نقصاناتو ښار قبضه کړي، خو دی ډیر خلک د لاسه ورکړي دي. تخلی په ورځ د روس د دفاع وزارت ویان یګور کوینشکنوف ویلي د مسکو ځواکونو د دونیسک په سیمه کې د اوکراین د ځمکني پوځ یو شمېر ګاډي ویجاړ کړي او پوځیان یې وژلي دي. د پوځ د جنوبي څانګې د ځواکونو د روانو عملیاتو، د هوایی بریدونو او توپخانې په ډزو کې هر ورځ نږدې 490 اوکراینی پوځیان وژل شوي او ژوبل شوي دي. پی او ای په ازادانه توګه د دغه ادعا تصدیق نشي کولی. د روس د دفاع وزارت هغه عکسونه هم خپره کړي چې دوی وایي چې د دفاع وزیر سرګی شپګو هغه عکسونه دي چې د اوکراین په ختیځ دونیسک سیمه کې د یوې پوستې معاینه کوي چیرې چې بخموت موقعیت لري. هم د اونۍ په اخر کې د اوکراین صدر ولادیمیر زیلینسکی د یورپي پارلمان د مشر رابرټا میتسولا سره لیدلی او خپل اهداف ورسره شریک کړي دي. زمونږ کار دا دی چې په یورپي پارلمان کې د خپل هیواد د غړیتوب لپاره چې څومره ممکنه وي په فعال توګه هر څه تیار کړو، اوکراین ته د وسلو رسد ډیر کړو او د روس په ضد بندیزونه مضبوط کړو. د اروپای پارلمان مشر میتسولا د جنگی جرمونو د پلټنو د لپاره د ایوی زنګړی محکمې د جوړیدو غوښتنه وکړه. موږ به د ملګرو ملتونو د کارکونکو سره وینو. موږ ته د ټولو نمخ کې دا خبره یقیني کولو ضرورت دی چې موږ د شواهدو د راټولولو لپاره میکانیزم ولرو او بیا په دوی مقدمه وچلو. ملګرو ملتونو د اوکراین په ګوچ سیمه کې د لنډو مقدمو ورسته د ادامونو ورکولو پیښې دستاویز کړي دي چې ممکن دا جنگی جرمونه وي. د ونه په پای کې هلته د اتو اوکراینانو د لپاره یو یادګار جوړ شو چې یو کال وړاندې یې د روس د پرمختګ مخه د نیولو هڅه کړې وه، خو د اوکراین د چرواکو په وینا ونیول شول او وژل شول. عابد، حسین، ویوی، ډیوا، واشنگټن ډی سی.